اتل سرزي لگه دلی وی چینا بادر تا پیاده تلی دی. گران نی پاگر کی سپر؟ نه بس شوق ده شوق خو شوق خو سکیمت نی بیا. مرد دی تیارن نرازی؟ نه ایسه نشتا اللہ مالک ده. اللہ مالک ده. بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. قدرمندو موجودیم پا کوی میاهان کی. پا کوی کی دا داسی ملگری سر موجودیم چی د تارو کول محتاجه نه ده. تقریبا بار ملکونه هم ډیر زیات خوخی او په پاکستان کې هم ډیر زیات خوخیږي. ناسم دی داسې ملګری سره سیلګری دی او سیلونه خو موږ ټول ملګری کوو. اکثر لاور ته کراچی ته یو خوا بل خوا په ګاډو کې د دې ملګري کرکټر او کردار څه جدا غونده کړي. د ده سیلونه اکثر یا په موټرسایکل او پیاده په غرونو کې وي. نو یو نوموړی کس دی د هغه خواله راغلی یم او څنګه تاسو ته معلومه ده چې زه هم داسې کسان پروموټ کوم چې په چا کې ټیلنټ وي. دنیا ته ښایو چې پښتون کې څومره ټیلنټ دی. نو خبره به کوم زه د خپل ورور سره چې دوی کوم خوا چکرې وهي څنګه چکرې وهي ټوله انټرویو به ګورې او ستاسو وړاندې به ږدو. السلام علیکم. وعلیکم السلام. ورور جانه څنګه یې؟ خیر دی خبره ستاسو دعاګانې دي. تر ټولو نه اول خو راته دا ووایه چې نامه دې څه ده؟ نام یې محمد اسحاق دی. محمد اسحاق صاحب خوش مزاج انسان دی. بس خمزدار په خوله دې هر ټیم خندا خو ښکلی او یو خبره مې ډېره خوښه شوله چې الله مالک دی. بېشکه چې الله مالک دی. دا راته اسحاق بای چې کوم کوم خوا چکر لتلی او کوم کوم ځای ته تللی؟ چکر خو زه ډېر ځایونه تللی یم. سوات ته تللی یم، کومراټ ته، چاینا بارډر ته خو پیدل تللی وو. چې دا خپله علاقه ته ګرځو غرونو کې موږ دنیا ته خو زموږ علاقه څومره ښایسته ده. چاینا ته هم تللی تاسو؟ چاینا بارډر ته پیدل پیاده تللی وې؟ څو نه ټیم دې لګول ورځې دې څو لګولې وې؟ 18 ورځې دې لګېدلې وې. 18 ورځې لګېدلې وې چینا بارډر ته پیاده تللې دي. نو آیا تاسو ته کو چې څو ولتا؟ بس موږ چې زموږ د خلک دنیا خلک دې چکر ولا موږ چې موږ پښتانه ملت شو موږ دنیا ته خو چې موږ داسې علاقو ته تللی شو او دنیا ته خو چې موږ د ملک پور امن ملک دې تاسو مراد دې شي پیدل په دې علاقو باندې چکرې ووي شي او دې دلته کې سم نشته. د دینه علاوه د چینا نه علاوه بیا زوم په دې لوکل علاقو باندې کم کم خاطر یې پیاده نازي خو خپل خبره غرونو کې تر یو سکرتا د لخوایر ارسوک زی جویل بابا شو او سواد کې داسې دنیا علاقو دي چې بیگ موټر سایکل وغیرہ وته بیا زو په غرونو کې سفر کوو. ګران نه په غر کې سفر؟ نه بس شوق دی د شواد خو شوق خو سکیمت نه یا اسی دی غرونو ته کوچ سړی لاړ شي. زه خپل چکر دی کالام ته یا ملنګ جبې ته چکر لږ ته لاړ شم او دا وریا زیوی نیم زما په دړه ست یار غون دراشي په اړه دې تیار نه راځي؟ نه ایسه نشته. الله مالک دی. الله مالک دی. تاسو ته وو تاسو وری دل د دوی دا یو خپل عادت چې الله مالک ته بهشکه چې الله مالک دی. نو بیا خو به کړو سشتنه. نو دا وری چې پتا سو شروع شي او تاسو رازي رازي شپې رازي نو داخلي په خلیو نور ارس څنګه دا غو دا به موږ سامان نیټرین شو دا انګټي وغیرہ غیر سره ای اسې نو چې کوم د خوراک سامان یې غیر سره ای اکثر دا سې ټیم راشي چې نارم پکې دی رغو یو ټیم خوراکو کو بیا بل ټیم کو چلا وارو ټیم یا ته یو ټیم بخلیو کو نو بل ټیم نه بیا الله مالک دی. یو ټیم چې پخلیو کی اوخري نو بل ټیم الله مالک دی. به شک دا خبره حقیقت ده. د دوی سره د جون په حواله سره دا خبره زه کوم د تاسو لپاره زه راغلی یم چې تاسو د داسې خلکو د جون پته مو لګي چې د احساس زندگی څه ده او څومره ګرانه ده. روزګار څه کوي؟ بجلی کار کوم. بجلی کار کوي؟ هاو. مطلب دیاڑیو کی کارو کی ٹیکا واخلے ہر سو کی دغه نه پس بیا خپل شوق خبر شوق دا پورا کوم ډیر ګران نه ده. اس ګران ده. الله مالک دی. دره تو چې د س نور زین ته تاسو تلین سو راز تاسو لګی په لار باندې الته کی مطلب ټیم تیر ول غر ته خطل دا غډر غ ټیم غوړي نو راز لګی دو لګی سونه لګی هغه بیا ستا پورې کار دی. ته سمره وخت یې ریال ته کی خپل ځان ته ګوري زه تر چې زه لاړ شم اکثر زه چې راپه شم زما سره په دا کې چارجر ختم شي پاور بینک کې څومره سامان دی کې چارجنګ ختم شي زه بیا راځم چې هغه چارج ما سره نه زه بیا مشکل ده چې راشم کړی ته کترمون ته داخله شي دا پاور بینک ته بند را بند شي نو پاس راشي کې نه ده خو خپل چارج نه ختميږي او بس لګيوي کور کې ته څوک نه کاریږي. نه لا سپورټ کوي. هغه سپورٹ کئی؟ آو دا خیر سارا سوی چکر مکر وخا؟ آو چکر وخا غلط کار مکاو مطلب نشی تماشی دا سیچنا مکاو نور والا ملگو رو دید مشرانم یو دیر خیستا سوچتی جن تی روا آزاد تی روا
نشي مکو تماشي مکو جنگ جګړې وې می مکو هلګ احساس یو داس انسان دې زوسر پړم بیسل کې ناستما ویډیوګانو کې ډیر ګورو تاسو بم کتلی وی هو ار ټیم خان دی حقوله خبره چې الله مالک دی احساس بھائی اخیری میسج په ملګرو له سوار کول غواړي بس ملګرو له بدامي هیڅ ورکوم چې زمونږ څومره دا حالت لګی دی یا اسواد شو کومرات شو دا خپل لګی دی دې ملګرو ته د میډیا په دمن دا پروموټ کوي او بیا خاص کر مشران ته مونږ خدای لګی پروموټ کو زمون چې کوم مشران دی غدی علاقه د پر کارونه نه کې مونږ وټی دا یو ټورس پارت جوړ شي زمونږ دا بابوزه علاقه شو دا زمونږ کوی برمول علاقه شو میا خان علاقه شو دا خود ټورس پارت جوړی دی چې څنګه چې پنن تیاګری کې خلک زی او شادوګان لخوارا کور کې زمونږ پسنګ او بغر کې سونه خور شادوګان دی او زمونږ خلک دی توجه نه ورګي دا یو ټورس کول سپارت جوړی دی شي او زمونږ خلک وګړین دا غټ سپارت جوړی دی شي خلک مو غواړي او حکومت هم غواړي نو امید ساتم چې دا څومره خلک ګوري دا ویډیو شیر کړي دا زمونږ د پښتونو د کی پی کې او خاص کر زمونږ د لوکل علاقو د پر د پیدي ویډیو دا چې دا خاغي غټو خلکو ته ورسی چې دی په دې سیس باندې معیاري کار وکړي څنګه چې اساق بھائی خبر وکړل چې یره په دې کې ډېر خېخي ټورسي او د چکر زین نو پوړې او مطلب لاري وشي نو بیا به خلک کلام عمر ته دې زین ته نزي زمونږ لا کې هم ډېر خېستري خو مونږ خلک نه روچته پروموټ کوي نه مونږ غلط سیس پسې اکثر منډي یو ټیک سیس مونږ شاته پرې خوي ملګرو تاسو سپورټ پر زمو سره صرف دغه وی چې دا ویډیو سره مخکې شیر کې اساق بھائی اجازه ته نوواړو اساق بھائی بیا وی چې د الله په امان الله مالک دی نو بے شک چې الله مالک دی دلوی الله پامان.